مشان مفلا بايزيد او يزيد نبيجي مسيحا وجهي بقاتل بصر من المنطقة. ډیر مننه پښتو ادبي غورځنګ په شل جنوري 2022 کې موږ دلته د جنو ملګرو په ملتیا رامنځته کړي چې تیر کال په شل جنوري 2022 کې د پښتو ادبي غورځنګ شل کال پرسو چې دغه یو کال موږ دغه کارونه کول د دې په ویاړ مو شل کتابه چاپ کړه دغه د پښتو ادبي غورځنګ شل کلن جشن چې موږ دلته را جوړ کړي داغه مقصد دا و چې پښتانه ادیبان شاعران لیکوالان او د پښتو ژبې مینان دلته راغونډ کړو او خپلې هڅې چې په شل کاله کې موږ کوم کارونه کړي دي هغه دلته لیکوالان شاعران د مقالو په شکل کې د ویناو په شکل کې دلته وړاندې کړي نو نننۍ ورځ چې وله سار د پښتو ادبي غورځنګ شل کلن یو نو په هغه باندې خبرې وسوې دا دویم سیشن چې اوس روان دی پښتو مناصره دا یوازې د نورو ژبو علاوه په نورو کې دا نسته په پښتو کې پخوا په کابل کې دوه درې مناصرې شوې دي چې د لومړۍ مناصرې کتاب هم موږ دلته په دې شل کتابو کې چاپ کړی دی دغه مناصره روانه ده او سبا سار به درې نومونه درې ویاړونه ارواښاد سلیمان لایق ارواښاد عبدالولي خان او ارواښاد اجمل خټک په ویاړ به سیمیناري او بیا له ماپښین وروسته به د شهید عثمان کاکړ په نوم مشاعره ملمانه خو موږ له لر وبر ټول وطن څخه راغوښتي وو له بده مرغه د کابل جلال آباد کندهار او د نورو ولایتونو خلکو ته پاکستان وزارت خارجه یا سفارتونو ویزې نه کړې ور له بده مرغه هیڅوک هم نه راغله ځکه چې ویزې ور نه کړې ټول استادان خلک وو پروفیسران خلک وو د اکاډمۍ خلک وو هغوی ته ویزې ور نه کړې او دلته چې موږ له میلمانه راغلي د پېښور مردان سوات چرسدې سوابۍ د دې سیمو راغلي دي له کراچۍ څخه راغلي دي او دلته د سویلي پښتونخوا له ژوبه تر چمنه او تر ارنایو سنځاوی د ټولو سیمې شاعران لیکوالان راغلي دي ماښام ګران راځنه دی خلاصون دواړه دروازې په سپورتۍ نازک له وزن خدای لرم نه بخښي وزن په دې کې مشهور کتابونه چې دي د ډاکټر نجیب شهید ویناوي دي په پښتو کې چې لومړی ټوکې ما په خپل زما په زیار چاپ شوی دي د باچا خان هغه تقریرونه چې پخوا نور غونډ شوي هغه د عبدالرحیم بختاني په مټ چې دي هغه چاپ شوی دي په دې کې د ډاکټر مهیب زغم دوه ناولونه دي په دوزخ کې جنت او ځان مرګي زما خپل یو کتاب دی ویده ښکلا یو منظومه ده چې د کوټې د سلیپینګ بیوټي ته مې لیکلې ده داسې نور ډېر مهم کتابونه دي ژباړې دي چې هغه د پښتو ژبې لپاره ډېرې ضروري وي موږ دلته چاپ کړي مش خو تر اوسه پورې چې څه کړي دي تقریبا یو سل او دیارلس کتابونه مش چاپ کړي دي شپېته اویا لمبه مجلې مش چاپ کړي دي په سوونو پروګرامونه مې په دې شل کاله کې کړي دي په ټولو سیمو کې مې کړي دي موږ هغه ملي اتلان شاعران لیکوالان د هغو پر قبرونو مې کتیبې لګولي دي چې هغه ورک نه سي له دې علاوه مې د پښتو ژبې د پرمختګ لپاره کلاسونه اخیستي دي دلته په کوټه کې چې د پښتو ار پی سی سی اس اس هغه ځوانان چې څوک تیاری کول غواړي بلا معاوضه بغیر فیسه دغه تیاریانې پښتو ادبي غورځنګ کړی دي حتی دا سیمم کړی دي څوک بعضې وخت خلک وخت نه لري په نورو سبجکټونو کې په تیاری کې ډېر بوختي کورول مرغلي پیسه بلله ما سبق ورته ویلی